السلام علیکم ویلکم ټو کورسر ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د کورل را سیریز شروع کړی دی نن موږ ان شاء الله په کورل را کې ترانسپیرنسي ټول باندې خبره کوو چاته چې موږ اوپیسټي وایي چیرې یو ابجیکټ دی موږ سره یو ایمیج دی هغې ته موږ اوپیسټي څنګه کومو زیاتو یعنې ترانسپیرنسي به ورته زیاتو کومو څنګه او په هغې باندې موږ سایډ ترانسپیرنسي څنګه لګو فونټین ترانسپیرنسي سرکل ترانسپیرنسي به څنګه لګو مختلف قسم افیکټس دي په دې ټولو باندې اوس ډسکشن کوو چې دې دپاره زه راځم کورل را کولاومه او مالته داسې یو ایمیج راسره خو د ایمیج باندې زه بعد کې خبره کوم زه راځم پهله یو رکټنګل ما راوستو دې له ما 4x4 داسې سایز ورکړو صحیح شو انټر مې کړو داسې صحیح دی جي او دا د دې ځای نه ما لږ داسې کړو دې ته ما ته سپوز کې دا بلو کلر ورکړو هیر یو کین سی تاسو لیدلی شئ اوس ګوره ها تاسو چې د ټول بار کې دې ځای کې راشئ نو دې ځای کې موږ سره ټرانسپیرنسي ټول دی په ټرانسپیرنسي ټول چې زه کلیک وکړم د دلته د پراپرټي راشي نو په سمپل ورډز کې پهله پکې موږ سره د یونیفارم ترانسپیرنسي یعنی یونیفارم اوپیسټي یعنی زه غواړم چې د ابجیکټ لا مکمل اوپیسټي کمه کم یعنی مکمل له دا برایټنس کم کمه زه به دلته راشم په دې به کلیک وکړم صحیح شو یعنی پهله به زه د ابجیکټ سلیکټ کړم داسې به په دې کلیک وکړم او د دې ځای نه ټرانسپیرنسي باندې کړم او د دې نه په دې یونیفارم ترانسپیرنسي کلیک وکړم د دې ابجیکټ په مکمل یعنی هاف ترانسپیرنسي به کمه شي هاف اوپیسټي به کمه شي دا تاسو به د دې ځای نه زیاتولی او کمولی شي اوس ګوره ما ټرانسپیرنسي زیاته کړه یعنی د اوپیسټي زه بیرته لږه کمومه داسې صحیح ده ورلته ما کلیک کړی دی صحیح شو چې د دې ځای نه تاسو دا کمولی او زیاتولی شي یا د دې ځای نه یا د دې ځای نه دا وګورئ دا موږ سره یونیفارم ترانسپیرنسي ده بله دا موږ سره فاونټین ترانسپیرنسي زه چې په فاونټین کلیک وکړم دا د یو سایډ نه راشي اوس ګوره ما ته سپوز کړې د دې سایډه پکار دی یا زه یم چې نه نه د دې سایډه ما ته پکار دی په ګوره د دې سایډه راشي زه یم چې نه د دې سایډه پکار دی داسې به راشي زه یم نه داسې پکار دی داسې به راشي زه یم یاره داسې آوټ سایډ ته پکار دی اوس ګوره تاسو په دې چې دا کوم فاونټین ترانسپیرنسي دی د دې یوز موږ سره ډېر زیات په دې کانسیپټ لږ ځان پوهه کړې که زه دا کرسر داسې کلیک کړم او زه دا داسې لږ ډریګ کړم که نه یعنې ډریګ یې ډېر نه کړم بیا به داسې ایګزیکټ داسې ترانسپیرنسي موږ سره راځي یعنې ګوره که زه داسې لږ ډریګ کړم که زه لږ دا داسې ډېر ډریګ کړم داسې نو بیا به ترانسپیرنسي کولاو ترانسپیرنسي به راشي او د دې ځای نه تاسو د دې دا لیمټ داسې زیاتولی کومولی شي ګوره ما داسې د کته طرفه کو لاندې په داسې ترانسپیرنسي زما داسې بره طرفه کو په داسې ترانسپیرنسي موږ سره راځي صحیح شو او دا د دې دا لیول دی دا تاسو زیاتولی کمولی شئ د دې ځای نه او دا د ګوره د دې دا ایګزیکټ دا ګوره د دې ځای پورې نو زه دا چې کله تاسو یوز کړئ په دې کانسیپټ په تاسو ښه طریقې سره پوه شئ ها دا خامخا دا چې کله ویډیو ګورئ یا ویډیو ګورئ او پریکټس کوئ نو په دې به تاسو پوه شئ او ایگزیکټ دی د ټرانسپیرنسي ټول موږ سره په ډیزاین کې ډېر زیات یوز دی که ته بینر ډیزاین سره که ته سوشل میډیا لپاره پوسټ ساده د ټرانسپیرنسي ټول پکې موږ سره یوز شته دی نو دا موږ سره سایډ ټرانسپیرنسي فاونټین ټرانسپیرنسي هغې نه بعد موږ سره په دې کې موږ سره دی ویکټر شیپس دی پکې وګوره که داسې لږ راولم نو به داسې ډېر شیپس راځي که زه داسې ډېر ډرک نو به داسې لږ شیپ راځي که زه لږ ډرک نو به ډېر شیپ راځي دا په ویکټر دی کې څه نور هم شیپس وګوره که زه داسې لږ ډرک نو به دا چې کوم برکس دی دا خښتې دا به ډېرې وړې وړې راځي که زه یو غټ ډرک نو به داسې ډېرې راځي صحیح شو نو د دې ځای نه به دا تاسو خامخا یوز کړئ ګوره که زه لږ ډرک هم داسې لږ دا به دا خښتې وړې وړې راځي که زه داسې ډېر ډرک نو به داسې غټه غټه راځي دا پکې موږ سره څه دا پیټرن دی پکې دا پیټرن تاسو د دې ځای نه چینج کولی هم شئ یعنې داسې پکار دی داسې پکار دی دې کې مختلف قسم افیکټس دي صحیح ده دلته چې زه کلیک وکړم دې کې موږ څه افیکټس دا هم موږ چینج کولی شو داسې فارم کې پکار دی وګوره ما ته سپوز که داسې فارم کې پکار دی دا به داسې راځي دا ته از ا بیکګراوند په ایمیج کې یوز کولی شئ داسې ته پکار دی مختلف قسم ډېر زیات افیکټس دي پکې دا به تاسو یو یو چیک راچک کړئ صحیح شو د دې ځای نه بیا دې کې نور هم پیټرن دي وګوره که دلته راشم داسې پیټرن دي دا تیار موږ سره پراته دي داسې پکې مختلف قسم پیټرن دي دا تاسو یوز کولی شئ خو هر د دې یوز داسې نشته دی یعنې زه راځم یو بل رکټنګل داسې ما راوست 4x4 مې سایز ورکړو داسې صحیح شو دې ځای نه مې څه ورکړو بلو کلر مې ورکړو او چې کوم د لږ مې داسې راکښته کړو F4 مې کړو اوس ګورئ ها چې کوم ترانسپیرنسي د هغه موږ سره یعنې زه ترانسپیرنسي ټول ان کوم موږ سره دا ترانسپیرنسي دا یونیفارم اوس ګوره ساري یونیفارم هم یوز کېږي خو دا فاونټین ترانسپیرنسي اوس ګوره په دې فاونټین کې یو څو افیکټ دي دا پیله که زه راشم یعنې دا موږ سره یونیفارم ترانسپیرنسي آن دی خو دې ځای کې موږ سره دا لینیر فارم آن دی لینیر فاونټین ترانسپیرنسي لینیر موږ سره دې فارم کې راځي که زه د دې لینیر نه زه دا سرکولر کړم یا الیپټیکل یې کړم اوس ګوره بیا موږ سره داسې الیپس شکل کې راځي ګوره داسې انورډلی داسې صحیح شو دا وګوره داسې که راولي یا دا داسې یا ګوره زه د دننه داسې راولم داسې صحیح دی چې دا موږ سره څو دا موږ سره انورډ هم تاسو ډرای کولی شئ آوټ سایډ هم داسې تاسو ډرای کولی شئ دا موږ سره څه دي دا په دې کې موږ یعنې دا موږ الیپټیکل ترانسپیرنسي موږ آن کړې ده صحیح شو جي هغې نه بعد په دې کې موږ سره د الیپټیکل نه علاوه اوس ګوره دې کې یو پوینټ ټو بي نوټډ پوینټ دا دی که زه دلته راشم ګوره زه دا راوالم دې ته سپوز کړي زه 4x4 سایز ورکړم انټر کړم او دلته زه بلو کلر داسې ورکړم صحیح شو جي اوس ګوره دا لږ داسې را زوم کړم په ترانسپیرنسي کې موږ سره یو مسله ده مسله دا ده که زه ترانسپیرنسي ټول راولم او زه دا داسې ډریګ کړم زه مې یار یو خو دا ترانسپیرنسي دې سایډ ته یعنې دې سایډ ته هم دا داسې پکار ده خو یو د دې سایډ نه هم داسې پکار ده
نو که زه د دې سایډ اپلای کوم هغه د دې سایډ والا ختمیږي. یعنې زه وایم چې یاره یو دا سایډ ته ټرانسپیرنسي شوه خو دا دې برقرار پاتې شي، یعنې دلته هم یو پکار ده. نو زه په یک وخت په یو امیج باندې په یو ابجیکټ باندې ټرو ټرانسپیرنسي نشم اپلای کولی. یس جی اوس اپلای کولی شم خو یو کمانډ د لارې څنګه به اپلای کوي. یعنې ګوره ما دلته کلیک کړی ټرانسپیرنسي ټول مان پوز دلته راځم الکټریکل زه وایم یاره یو ما څه دا دې ځای کې داسې یو سرکل دا ما څه داسې راغلی داسې یو دې ځای کې داسې راغلی یو دې ځای کې پکار دی خو زه ما یو دې ځای کې اپلای کړو. نو دا ګوره زه وایم چې یاره بل چې زه بل پکار دی نو دا ختمیږي. زه وایم چې یاره دا دې ختم نه شي. تاسو به دا یو ځل به ټرانسپیرنسي اپلای کړئ په دې به کلیک وکړئ بیډ میپ ټیپ ته به راشئ دا به کنورټ ټو بیډ میپ کې په ار جی بي کې به بیډ میپ کې اوکې بیا کې. اوس ګوره اوس بیا راشه بیا ټرانسپیرنسي اپلای کول ته راشه فاونټین ټرانسپیرنسي او دې ځای نه ما الکټریکل کا صحیح شو دا داسې سرکل نشو کو دا مې لږ داسې یعنې ورکوټی مې کو داسې